سورة البقرة مدنیتون دا سورة البقرة دا مدنی سورت تا آیتین 208 بوند اتیا دی و رکوعون یہ سلویشتی. بسم اللہ شریکو پنوم دے اللہ پاک سرا الرحمن الرحیم چدئی مہربانا بخشش کوین کدا. الف لام میم اللہ پاک خبر دا پو مراد دے کلمے ذالک الکتابو دا کتاب چدا لا ریبا نشتا دا شک فیہ پدے کتاب شے ہدن ہدایتا للمتقین دے پورا دے پرزگور یہ بنگونے الذین آغا پرزگوری بنگونو یومنون چی دی ایمان لری بالغیب پا غیب سرا ویقیمون الصلاة او دی درائیل منزل را قائمائیل منزل را ومما او دی اخسنا رزقناهم چی میرا پرزیش ورکڑی دی دیتا ینفقون دی خرچ کئی اغلرا والذین و آکسونو یؤمنون چی دی ایمان لری بما پا ایک سبندے انزل الیکا چیر نزل کری شوی دی پا طرف دے تو اے رسولا وما او پا ایک سبندہ دی ایمان لری انزل چیر نزل کری شوی دی من قبل کا مخش پتونا وبالآخرت او پا آخرت بندے ہم یوقنون خاص دی یقین کوین کی دی اولئک علی ہدم دا کسون چی دی پا ہدایت بندی دی من ربهم دی طرف زخد رب اخپل و اولئک او دا کسون چی دی هم المفلحون خاص دی کامیابی مندوین کی دی. ان الذین بشکا آکسونو کفرو چی دی کافر دی سواء برابر خبر دو علیہم پدی بندے انذرتهم کت ڈروے دی لرا ام لم او کان لم تنذرهم او کان ڈروے دی لرا لا یؤمنون دی ایمان نلری. ختم اللہ مہر لگول دا اللہ پاک علی قلوبہم پزڑے دے دی بندے والا سمعہم او پو غجے دے دی بندے والا ابصارہم او پسترگے دے دی بندے غشاوتن پردے دی ولہم او دے پورا دے دیے عذابن عذاب دا عظیمن لوی عذاب.